دوستانو د یو وخت خبره ده چې په یو کلی کې رینکی د خپل رور حمزه سره اوسېدله. د رینکی او حمزه مور دوه کاله مخکې د کینسر بیماری کې وفات شوې وه. د وخت تېرېدو سره د رینکی پلار حیدر دویم واده وکړو، د دې دپاره چې زما د بچو خیال ساتي. د واده اول ورځې کې به حیدر د بچو مرنې مور ډیر زیات خیال ساتلو او په وخت به یې ورله خوراک ورکولو. یو ورځ حیدر بل شهر ته د ګاډي پتلو سره روان وي، اچانک غټ ګاډي راشي او د حیدر ګاډي سره اکسیډنټ وکړي. او کله چې حیدر اسپتال ته راولي نو حیدر ډیر زیات بیمار وي، او بیا دوه ورځې پس د حیدر موتو شي او حیدر وفات شي. د حیدر وفات کېدو سره مېرنې مور خپل اصلي رنګ راښکاره کړي. اره دواړو ته ویم اوس هم پلار او مور نشته، اوس زما په اختیار کې یې. ګوره چې زه سمې مخه به منې، که نه داسې عمل به درسره وکړم، داسې عمل چې ټول عمر به یاد ساتې. یو ورځ حمزه خپلې خور رینکی ته وایي: اری رینکی، اوس خو زمونږ مور پلار هم نشته، او دا نوې مور خو مونږ واخی، مونږ چاته پاتې شو؟ پوره خیال ساتمه، زه ستا مشره خور یمه، جاړمه. او دا مېرنې مور ډېره زیاته لالچی او یو کمینه ښځه وه. کله چې حیدر وفات کېدو نو په هغه وخت کې حیدر ټول جایداد د خپل بچو حمزه او د رینکی په نوم کړو. او بیا د وخت تېرېدو سره دا هر څه د ښځې برداشت نه کړل او خپل رور ته یې ټېلیفون وکړو. په دې کې څه وخت پس د دې ښځې رور امجد راشي. ای امجد وروره، د حیدر دا بچی به دواړه د دې لارې نه لر کوو چې مونږ ته جداد پاتې شي. جداد؟ ای زما خورې، ته هېڅ ټینشن مه کوه، دا دواړه به زه بره رسوم، بره اسمان ته به یې رسوم. دې خبرو اورېدو سره د امجد خور ډېره زیاته خوشحاله شي. بس رور دې وي ستا په شان، ستا په شان امجد وروره، چې کله ته دا جداد ټول واخلي بیا به زه په دې جداد باندې راج کوم. راج او که نه، بس خور ته صرف د خپل ځان خیال ساته، باقي هر څه په ما پرېږده. په دې کې څه وخت پس شپه شي، پرینکی او حمزه په خپله کمره کې ویده وي. کله چې سحر شي نو مېرنې مور ورته خوراکي د بې هوشۍ دوایي میلاو کی او ډیر په مینې سره ورته وایي: ای بچو، نن ما تاسو له داسې ښکلې ناشته تیاره کړې ده په خپلې مینې سره، چې تاسو به ورسره ګوتې خورې ګوتې. په دې اورېدو سره پرینکی او حمزه ډېر زیات خوشحاله شي او دا سوچ کوي چې زموږ مور زموږ سره ډېره زیاته ښه شوه. او بیا حمزه او پرینکی ډېر په خوشحالۍ سره خوراک کول شروع کړي. کله چې خوراک وکړي نو بیا بیرته د خپلې کمرې په طرف روان شي. په تلو تلو کې دا دواړه راپریوځي. په دې لیدو سره امجد وایي: ای زما خور، زما چې څونه خیال دي دا دواړه بې هوشه شو. اول داسې کوم چې دا رینکی اوچتوم، هلته کې کوی ته غورځومه چې د دې نه خو بې غمه شو. خانو امجد وروره، بیا انتظار څه لکه، ته دینه مخکې چې دا راپاسي بیا به شروع کوه. شروع دې خبرو سره امجد رینکی اوچته کړي او ځنګل ته یې د یو کوی خواله بوزي. په دې کې د حمزه سترګې کلاو شي او ډیر په چغو چغو د خپل خور خواله ځان ورسوي. ای ماما جی، دا ته څه کوې؟ لږ صبر وکړه، دا رینکی پرېږده. دې تا ته څه ویلي دي چې ته ورسره دونه ظلم کوې؟ ارې دا څنګه چلوشو، دا دونه زر څنګه راپاسي؟ خیر دې حمزه ته هم ودرېږه، ته به د خپل خور نظاره په خپلو سترګو وینې چې زه ورسره څه عمل کوم. په دې کې امجد پرینکی کوی ته وغورځوي او د کوی نه یو آواز راشي: سره واپس راځم، د خپلې خور نظارې لیدلو سره حمزه ډېر زیات په چغو شي. او په دې چغو اورېدو سره کلیواله ټول د کوی خواله راشي. په دې لیدو سره امجد او د امجد خور به دروغو باندې شروع شي: هرې کلیواله، زه به اوس څه کومه،
برینکی زان کوی تا ورغورده و زما په تربیت که توی تا سکمه و پا دی او ری دوسرا کلیوالا هم دیر زیاد خپاشی او دوی تا وایی آره ایس فین چنو نکه دا بدل منگر او خیجه و ایس خبر ندا داسو اوس دون مهربانیو که چه دی خمزا بچی خیال ساته چه دا سبا غد شتا سوله با گت او تکی دیر منن کلیوالاو دیر منن چه زمونگ دون زیاد خیال ساته پا دی که امجد او دا امجد خور حمزا سرا کورتار اروان شی او حل تکی دا کوینا دا پرینکی پناما یو خاپیره روزی زبا د خپل رور بدل دی زلمانو لازمی اخلم لازمی ای رنکی رنکی راشه کنه زی وازی د دی سر یریگم انسی نچه مام ملکی رنکی دا تاسد چه شروع کرد رنکی رنکی وازو نکی نیشت استا رنکی مرشوی دا تل تا بقلی رکین و شکر باسی چه دادون زند لدر کرد چه منگ سوایو بسخه کوا و دیکی دا دی خزیرور امجد راشی هی امجد رورتان یو کار هم تکونه شکنه چه خاق وقتی دی دلم پا مریض ور کروی ننن بت اخلاس او خلاس هاو کنه خور مسئله دا غزه کراله چه کلیواله راله که کلیواله نو راغله دلم ما پدی مریض ور کو که سبا میواله وقتی ختمه کلی و او یو خبر داده چه دا لاسیم وڑو که دیدی زمونگه ایس هم نشکه ولی مونگه بخبال کار خپت اسه لیس اره اوکو او بیا مرنه مور پا دی حمزه باندی دا کور کارونا کول شروع کری ای حمزه نور کارونا پرید زمارورم جد لدوده رو لدوده چی اخری یو رز حمزه خپل کمری کی دیر زد جاری او خپل مور پلار ورتا یدیگی ایسا مموری تاسو چو تا تلیه زمو چا تا پری خوتا ما دا خو دیر زیاد ظلم کئی پا ما بنده حمزه دا غسی طول ورز جاری او بیا دا حمزه کمری تا یو خپیره را دنده شی پا دیلی دو سرا حمزه دیر زیادو یریگی تسوکی دل تسکی من سخواری ای حمزه رو تریختیا ورینکی ترینکی او دا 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 تسونه بدل شوی تا خو ما توی زبستان چرت نزما تا زمان چرت تلی دی ظالمانو تا دی پریخی اما حمزه زستان چرتم نیم تلی زبستا سر طول و مریم استا حدمت بکو مود دی خلکون بزوستا بدل واخلم و خپل بدل بتی هم واخلم او بیا جادوی رینکی پا خغزه کی جادو وکڑی او دا حمزه دا پارا خوراک موجود شی ای حمزه تا دا خوراک کوزن دی نستا بدل هم اخلم و خبل بدل هم بیا بیر تا واپس رازم از کلا مال دا روب راگو چیز دا دی نخبل بدل و اخلم او بیا رینکی دا خغزه نا لال شی او برا چتا او خیجی حل تکی دا رینکی مرنه مور هم موجود وی رینکی خپل مرنه مور لا دیکا ور کری او دا چتنهی خکتا رو غرزوی پرا غرزی دو سرا خغام لشی حل تکی دا رینکی رور امجد هم موجود وی پا تیزه تیزه دا خپل خورخوالا را شی ای زما خور داسی چلو شده چا دا چت نرو غرزا ولی سترگی او غلا و ماتا وایا او بیا پا خاتم کی رنکی حل تکی زان خزیر کری ای ماما جی دا زیما دا ما دا چت نرو غرزا ولا دا ها رنکی دا کم جتا کوی تا غرزولی و کوی تا ها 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 وستا هم خیر نشتی رنکی دا دا تا دل دل تسی او بیا رینکی بخپل ماما باندی پخ غزه کی ور بل کری او کورایی وسوزی دوستانو دا ویڈیو دا غزه پوری واده دی ویڈیو نا مونتا تا سبق ملاوی گی مونتا کامنٹ کی اوائی او کدا کهانی ستاسو خوخشی ویوی نو دا در سرا لایک که او چینل در سرا سبسکرایب که دا بلی ویڈیو رات لو دا پارا منگلا راکڑے اجازت دلوی اللہ فا امان